یادا استاد پاره خو می ټولش په نپلونا کړي سچ دنیا تا راغلی رانا تا فلارو لیدې مورو لیدې ترورو لیدې تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر تم برابر زم تم برابر زم برابر دا غین رستا بیا پتا می تعلیم نا کول داستا په سر می دا هر چا سره جنگ نا کول او چې ته بنوې نو ما غټ غټر مانو نا کول او په هر ځای کې می پتا باندې سهلو نا کول ته چې ظلمه شوی بیا خسړی شوی تم ولیدې تم ولیدې تم ولیدې تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر ته چې ظلمه شوی نو بیا تا ته می خادي وکړله ته چې ظلمه شوی نو بیا تا ته می خادي وکړله پلار دې جم دی او مونږ ځکه پتا دی وکړله دغه خبره مونږ کور په چټای وکړله دغه خبره مونږ کور په نغری وکړله واده دې وشو ډېر ښه کار وشو تاسو هم دوه شوی تاسو هم دوه شوی تاسو هم دوه شوی تم برابر زم برابر تم برابر تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر تم برابر د چې زلمه شوم اوس به تاسو ته کارونه کوم د مور و پلار خو به زه ډېر ډېرې عزتونه کوم د بهر خلکو ته به غټ غټ سلامونه کوم په پاکستان کې به زه هم ښکلي کارونه کوم په ټوله ورځ کې به پنځه واړه منځونه کوم د مور و پلار قدر په کارو ته به هم کېو دی به هم کېو زه به هم کوم تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر تم برابر زم برابر تم برابر زم او کرم چراغ نو دسته کې قوالی جوړ کړه کرم چراغ نو دسته کې قوالی جوړ کړه دیالکانو ولا یخ حملای جوړ کړه ځان لې ګور د بخملو تلای جوړ کړه سوک چې نا جوړو نا غولې دوای جوړ کړه سوک پکې خشو سوک پکې مړشو تا مولی دل تا مولی دل ما مولی دل تم برابر زم برابر جم برابر جم.